محمد هاشم خان الکوزین موږ سره په خبرونه کې دی. خیر وسه تم ستړی مس ولدونه جدي هسه الکوزای سب خبر ده موږ په خوانی کلتور دی دا خبر ده لاس لکه موته وکنه لاس لکه اوس نور نه غوړی ک نور نه ورور د فرشته جان مدر ته مخې دا لونګي چې الکوزای صاحب تړي دا خپل نه تړي کوم څوګي ورته تړي سپوږمۍ نن شپه اته بجې.